أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسمنگ رازو ایک سل پروگرام ستنان ایک لازم دا پر مولے حوالے سر دی اٹینڈن شیٹ پر مند حوالے سر ومنگ ننکار کو پا دے کی دامیاش لکم رویستل دی دا اس تخما پر منکار کرلیو و دا سی بوکے کرن دا سو بلال شے چر تا بلال شو پس پا مولال شو ڈیٹا تا و پا دے کی بور کو ڈیٹا ویلیڈیشن ڈیٹا ویلیڈیشن کی بلال شو تا کی لسٹ تا دا ما ورکڑی مخا مخ کاری کنا که چرته نه یم ورکړی سلیکشن دا ځان سره واخلی او په دې کې ځان سره ته کې اوکے بټن پرس کی صحیح شو نمبر ون میتھڈ سیکنډ تاسو بل دراشه په دې کې ودان سره والی از ایکول ټو ڈیٹ ویلیو ڈیٹ ویلیو واغستا بریکټ په ځان سره سٹارټ کو انورټډ کاما په دې کې ځان سره ون واخلی بے انورټډ کاما ٹھیک شو لاو بے ودان سره په دې کې وولو څه شي اینڈ ودان سره واخلو سب وولو اینڈ اینڈ کې ودان سره دا واخلو اور بریکٹ ببن کو انٹر بٹن ببرس کو انٹر بٹن ہم پرس کلا خود دینا مخ کی چکم دی پدے کے دا نہیں را گلے خا دینا مخ کی دا سے سا عملی گورا پدے نم دا پا جنرل کے را گلی نو دا عمل دا سے کوڈنگ شانتے ہوئی دیتا ہو گورے دا سی خکاری دا سی نو تاسو با نمبر تا دا سی راشے و پدے کے بدان سرا واخلے سشی ڈیٹ پا واخلو زان سرا زال لبخ پل ڈیٹ دا چینج کئی مثال دا ڈیٹ ما دان سرا چینج کو اوکے کا دان سرا بیا بدل طرح ہے داسو از ایکول ٹو مساوی بو واخلے ای او ایم ای او ایم او این ٹی ایچ ای او منت بریکٹ پر آنسر سٹارٹ کی پلی کے وزان سر روا چو دا ڈیٹ چما کم رویستو او بیا بدل آنسر کاما والو او زیرو بو والو بریکٹ پر بزی بن کو انٹر بٹن بو پرسکو دا من سر دا کوڈنگ کے دا غشان ترازی خا دا سی دوالے او شان ترازی نو دغه طریقه په کتا سو نشه کولې نو دنه چې کم د خپل پیټرن والے او پرمیټ پینټر کلک کې داسي او در په سی اپلای کې راسي ټیک ټاک کوم مثلا هغه شان تر غړي مخکې چې دی باندې کوم رالو تاسو ما شو کو بیا دنه با چې کم دي تاسو براشه از ایکول ټو مساوي بدل سره والے او دلته چې کم من سره ډیټ تل کلان دي شو کو دلته دلته چې از ایکول ټو مساوي بدل سره ولو دا کم ډیټ چې تاسو ته کوي دا سره ته انټر کوي شو شو من سره ریډیټ دا پیټرن لک کوم هم ځان سره ټیک شو ڈیٹ تا بتا سو راشے او در پیٹرن چی کم دی لگ نارمل اسا تے زا گورم دلے او پیٹرن مختلف پیٹرن دی دیکی خاچ چودہ مارچ دا ٹک تے سید خا ون مارچ ٹو تری پور دا سی کم زنگ ٹک شوا دا سی بزو سٹیپ بائی سٹیپ پا منگزو اس پوزان سر اوڑ کو از ایکول ٹو اے بریکٹ پوزان سر سٹارٹ کئی در پاس ابدا سے کلک ولا گو از گریٹر دین سیمبل بوالو او دی لاسٹ کم ڈیٹ مگر سے لاسٹ ڈیٹ دا پاس اب کلک ولا گو بیا پ کام والو دوبارہ بدل سر دائل سے انٹر کو ٹھیک شولا وہی گی بیا دین بعد دسی بو کو کنا ٹھیک شولا سٹیپ بائی سٹیپ بزو گوڑے کنا پوی دے ماتا وایا خس مسئلے دیکھ بس والو دیکھ بدل سر والو پلس 1 بوالو ٹھیک شو بیا بوالو کاما بے انورٹڈ کاما بے انورٹڈ کاما او بریکٹ پر پسے بن کو او دلته بتا سورا شه د مونږ کم لاس ډیټ واغستو در پاسه بکلی کوله غوې داسې او دا بزان سر چې کم دی اپور بټن پرس کې د معنی خاص اپور بټن او انټر بټن په پرس کې لاندې براشي هغه شنه کوټ شن داسې مونږ ته کاری کاری کنه نو در پاسه بکلی کوله غوې پر میټ پینټر ته بلال شي او در پاسه به اپلای کې داسې به وسو کې دا وسر ډرې کې داسې ډرا به کې دان سره چې کم دی پوره مون سره ډیټ رالا تایسته مخ کې لاړ شي سمیاش تو خیکت تیسن کی کنا دیزے پور راشے بس دیزے پور نا تل تراش بد تیس جڑ خونے بھی کنا ایکت تیس ترٹی وانا پور رالو دتے وہ کلر ہم چنج کے تاوستا باقی داخت کریا ہو چی بلکل مندے تا کلر شوک بے در پارا چی کم دیتا سو یو بارڈر ہم شوک ایتا سو کاری بارڈرز دتم یو بارڈر زور کی کلر شوک دے کلر منسنگ شوک آگا کلر ورکی ٹھیک شولا بے دینا بات تا سورا شہر تے کہ زی کل ڈوزان سر اولی کے ٹیکسٹ سا ٹیکسٹ بریکٹ پر آنسر سٹارٹ کرو لتا کہ سب اولی کو ٹیکسٹ پر اولی کو درہ پاس سب اکلے کو لگو وے بے با کاما والو درے پیرے بس والو ڈے با والو انورٹڈ کاما بریکٹ پر بسے بن کو ودل تم زان سر انورٹڈ کاما دا سے واخ لے اور بریکٹ بسے بن کر انٹر بٹن پر اس کی تم سر سر پرائیڈے تاسو براشه سلیکشن بدا ځان سره واخلې د هغه ځای پورې باخره پورې سکه ځان سره ډرا کی که کم ځکه مسله او په کم ځنه پوی د ماته مېره باندې وکي تاسو ماته وې ښکاری دا سره به براشه دل بچ کم دی یو کلر زور کو کلر بشو کلر
کله رم شو کو دل بزان سره یو بارډر زولو بارډر هم ته شو شو کاری به بلان دی را شو دلته به ودرې گو او لاړ به شو کنډیشنل پرمیټ ته به دې کې برا شو اخري لاندې نیو رولز تا نیو رول تلالو تاسو او په دې کې برا شي یوز اے فارمولا ٹو ڈیٹرمائن وچ سیلز ٹو پرمیٹ نو په دې کې برا شو دلته کې دلته به کلک ولګوې تاسو ته ښکاري ټولو ته از ایکول ٹو مساوی بولو او آر بولو آر ریکٹ پر سٹارٹ کو ځان سره اوس من سره چې کوم دلته کې ورځ راغلی ده تاسو ته ښکاري در پاسه به کلک ولګوې کلک هم ولګو بیا به ځان سره دلته سوال از ایکول ٹو وام غستا بیا به ځان سره والی کاما انورٹڈ کاما او دلته به سوال سنڈے صرف سنڈے خلم بلم بیا ته ورځ پکې نه لم ښه اس یو این انورٹڈ کاما بریکٹ په بند کې ځان سره بیا به څه وکړې تاسو دلته به راشي فارمیټ په ځان سره والی سو فارمیټ ته به راشي فارمیټ کې به درې سنڈے لپاره یو کلر شو کوي چې کوم شوخ کوي لکه مطلب یو ریډ کلر شو پیل کو وته مسیر ریډ کلر مو ته پیل کو ها اوکے دلته یو غلطي شوې ده دا چې کوم سره راغلی دی د دین شاته سے اس شان دنه شان کړه ډالر سیمبل ښکاري ا ډالر سیمبل بدن تاسو کې ختم بکې دا سي او دې کې یو کامر دام ته ختم کې دا سي ٹھیک شو انورٹڈ کاما پر مینس کې سن اس یو ان سن سن مطلب دی سنڈے بے انورٹڈ کاما بریکٹ پہ بن کړي او دې ته مارټ کلر واغستو اوکے بٹن بپرس کې دان سره اوکے بے و سلیکشن دا دان سره والے مکمل بٹر ریک کې دان سره هغه سره پر بلال شي ڈرے پکې دان سره چې کوم ځای کې سنڈے وی هغه کلر بس وی هغه کلر بچ کم دی ریډ وی باقاعده پته لګی تا اوس وی کې ته مانی تا اوس باقاعده پته لګی چې کوم ځای کې سنڈے وتا سو ګوره سنڈے سنڈے کاری آسان دی کنه به بده نه بعد لال شو دلته برا شو لګ بدا سره کولو کوم معمولی مسله بور کو دلته بدا سره ولي کو لیو ٹیکن ٹھیک شولا او بیچ کم دے الاؤڈ لیو ٹھیک شولا الاؤڈ لیو دا سی بکل بے بس کو تا سو بدی کہ بول کے از ایکول ٹو مساوی بدن سرا والے کاؤنٹ ایپ پا والے سب بول دلے او پرمیٹ ورتا ول بل حل پرمیٹ پکار دے دلا مخ کے بنور کارم بھائی کہ خیر پرمیٹ پہ لوگ دو بکلو دته یو کلر لمه مثال داسې کلر مو واغست دا اوس تخکاری کنه خبرې کې ودان تر اول از ایکول ټو کاونټ اپ بریکټ پر سره سٹارټ کو بریکټ هم سٹارټ کو دان سره سلیکشن بدا سره داسې آل واغلوې داسې برا زیر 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 ولا پوری برا شي تاسو خو بس وان غستو به بده نه بعد راشو ته کې دان سره به کامه والو به به انورټډ کامه والو به به ال والو بے بے انورٹڈ کاما والو بے بس بریکٹ بٹن کو انٹر بٹن بس کو اس کو چتا مثلا چا پکے سلی ہوئی چٹ ٹھیک شولا تو سر بدی کے لیو روزی صبر روزی لیو بروزی وس مثلا دس ایل شو یا مثلا زبل لگا ور کم مت ایل اگستے ہو گنا اوکے اس کلم گدے کے ایل ور کو تو سر برو بس سونا لیو دی دو سونا لیو دی درې شو کنه اوس دلته سونه کم ځای کې تاسو ورکوئ صحیح ده دا به تاسو در وباسي هو که تاسو دې سلیکشن لاندې نه اخیستی هغه پر نه شي کولی سلیکشن به لاندې واخلی صحیح شو شو من سره اوس تاسو ورکوئ لیو تاسو بل ټکی به اخلي ښه ایل فار لیو که نه پوهېږئ تاسو آسان دی که نه ټیک شو دی نه بعد ځو اوس الاؤډ سو دي ډېر الاؤډ چې کوم دی دوه دي سونه الاؤډ دي د هغې مطابق پته خپل کار کې صحیح ده لیکن مقصد دا چا دا سونا ہے چوٹے نے الاؤڈ دی کنا لیو دا درے الاؤڈ دی دا تے وائے الاؤڈ دا دا تے پنزے الاؤڈ دی دا وائے الاؤڈ دی دا تے چکم دوائے الاؤڈ دی دا تے درے الاؤڈ دی دا تے وائے الاؤڈ دا دا ہر جنہ پارا مختلف مختلف چکم دے لیو دی صحیح دا پوئے کنا پوئے گی خبر دا دا تاسو با بلا خبر دا تاسو با دی سلیکشن مکامل زان سردہ سے واقع لے آغا سر پر بلاد شو سلیکشن بنا سردہ سے واقع لے سلیکشن بس دے جا پر سلیکشن واقع لے او بدی کې تاسو راشي کنډیشنل فارمیټ ته بدی کې هایلایټ چې کوم سیلز رول دی دل تراشه بدی کې ایکوال ټو واخلې ځان سره دی کې زورته هم چې کلمه سره پی راتو دا بسې دا به پریزنت دی سوي پریزنت پوي نو تراشه بدی کې ځان تر یو کلر شو کېل ته کې فارمیټ سیل نه پریزنت دا پر مثال ما دا کلر زو غوښتو پریزنت پر دا کلر شو دا خو یو شو زو ته بل ویم کنډیشنل فارمیټ کې چې کله یو کس ابسنت وي د ابسنت کلر ومن سره څنګه وي
A par absent. Padi ke bata sura shelandi custom format ta aw padi ke bata absent te color ta sukhle. Absent te color chikam de ma uta red wa gasto. Sam wa gasto? Red no wa gasto. Okay ka answer. Wo sikla ta su A work away absent te color rakhli. B work away present color rakhli kan rakhli. Kam se ke ta su work away ha? Chik ta su. Tik shu kana poegi. Kam ta wala shu conditional format ta. Poe hoshwe kan da galta. So, So, seva dilta. So, to train a city? Domra Steven, sir. We? Ha, Lutaman Saro Sarare. Two rare. One rare, sorry. Double land answer second drag pakelan. Sishu? Ustas overi. Mahama Huberetas. The hot live shiv in the decantas shoki. Live worki. Kariganak curry. Asande Wegi gana poegi dasu Us misal ke tawar par mansar da chikam de 2 pa 3 di seed Hamak kari gana Elao chikam de dala 3 di Elao pa tira No dala razam ayo bal pa kekla nansara 3 by 3 Us ke poor kam no basal adi chikam de Chuti sewa shu la kara Liu char chikam de 1 mansar sewa shu Hadi ka answer was is equal to count by absent ke answer was is equal to count f bracket pa answer start ko count f dobara ka shanta ba wacho sishu selection ba answer ka shan mukammal da se total wa khleta se lad bashe mukammal selection ba answer sake wa ba khle this a particular way ki sahi shu bevel tarash da so bole answer ka ma be bole inverted ka ma f or absent मुख वीडियो का एफ आर एब्सेंट इनवर्टेड कामा ब्रैकेट दान तरफ बन के एंटर के आंसर बे हम आंसर तक जीरो दे एब्सेंट ही जीरो दा दे के वाला सिलेक्शन दा से वाख ले तो सहकारी उस कलम अंदर तक ए वाख लो दा ऑटोमेटिक मंसर एब्सेंट हो जी कंदर हो जी तो सर एब्सेंट टेक कलर मा शो कर दा उस ते याद थी एब्सेंट में सर हुआ था करवन होता पोएगी कना पोएगी ओके दिल तब बस मंग चिकला Presence roba so tick from Nagara param is equal to count a panzer valu bracket per start ku or then a bad barashulta selection by the Sravak leha Dubara Gashantisid Kabiski Katinmo Bus tick shola be a comma inverted comma E for present inverted comma bracket banka dansra enter button briska. Was present also gore for selection the answer of less super guess one presence the present tarashi pb jatamagas the presence ha karita usra say issue waiti their presence ha then about balachita so charta total days of months is equal to day bawaj with answer of bracket per start ke answer out of chicken a last data chowl agi data sulal she last data agi da fast click ko lagave das abeda chicken de answer report dabau ke da press ke answer bracket ban ke da answer te ki tick shola control z ke au enter button press ke answer so original answer damesh so original manta 31 ta so gore poi ke ta so kana poi asan ne ha okay dena bad da so ke ta so The live chart the Bata Surashi, our Diki with that dua bracket at Sudana, dua chikamika made his reader, and what at Kamishim Kamagasti Badegi. Live charge key. Deepa the thousand answer zero, what I got a tixola, or Muleki be like Maslarazi. Our enter button by answer of Preske, our land the answer second reiki. Say Shola, Biabal Trash is equal to Hadinabad is equal to double answer that's over a tixola. आउ बी बदान सर वालो माइनस ब्रैकेट बदान सर स्टार्ट कोड़ा से ब्रैकेट हम स्टार्ट कोड़ा सरा न बी बदान सर सो को एब्सेंस हाँ
और प्लस लीव चार्ज ब्रेकर बाउंस रबन को और एंटर बटन बप्रेस को सर एंटर बप्रेस को कोई है ना कोई जांच रबे लंग जैसे ट्रैक के ठीक शो दिन बाबा ता सुराश ये टोटल पेबल डेज सी कम दी आगम से 29 30 29 31 30 सोना जोड़ेगी सीधा बेबराश उपदे के मन का बेसिक सेलर होता होता उस तक पत्र तक चार खास उम्र सुम्र भी ठीक शो आगा बगे दान तरवा चो बलकस सेलर शो मर सर बलकस मन सर सेलर शो दासी ठीक शो ला उसका मसलन दास हुआ है चमक दासी ट्रैक ड्राई के दान सर ओके एक मुख्तलिफ थे दस रश सही शो हाँ उस पर डे अमाउंट चिकन दी हगत जो पर डे अमाउंट पसंद करो बस सही रा हाँ दान सर वालू सा इज इक्वल टू द बदान सर वालू डिवाइड बे कुदान सर पर सब ने टोटल पेबल चिकन डेज दी और एंटर बटन बप्रेस को कर दो सर सब प्रेस को एंटर बटन बप्रेस को दिन हम दासी कम डिसिमल कम ना बाद राले दाबसो कुदरा मदा खत्म को सही रा अबे वाला निश्चित कर रहे थे को। बे बने नेक्स्ट आशु बताइए कि टोटल अमाउंट तबारा शु। चर्ता बारा शु? टोटल अमाउंट था। खास जान सरों को बताइए कि उस टोटल अमाउंट चिकन दी। इज इक्वल टू बदान सर वालू टिक्स वाला बताइए कि मन सर चिकन दे कम रोटी दीजिए पर डे अमाउंट मन सर कम करी। तब क्लिक को जान सर एन टू बदान सर वालू और देखिए बारा शु चर्ता टोटल पेबल डे चिकन दी टोटल पेबल डे कम दी दादी आओ सही शो करना पड़ेगा।